بسم الله الرحمن الرحیم دې ټیم کې ولار یو په غنی خان روډ کم چې اوریجنل غنی خان روډ دی دغه موټر وې د جی مخامخ تاسو جی ویلې دی چې دا وسره جی میگا مارټ او پارک او فیملی پارک وغیرہ دا شادی خال او جی دا مخامخ پلاړې روډ ته دلې راځي دا دې کې جی پلاټینګ راغلی 20 ملې پلاټم شته او 31 ملې پلاټم شته او 10 ملې شته تاسو کتی شي محمد پلاٹنگ دے گرون مینس کے لیے گیس بھی لشتا اویلیبل لہ کل لارا باندھے مین روڈ سر جو بہترین لوکیشن کی پیو لاکھ او یاد روپے ملم سے یو لاکھ پنجا پنجو پنجا تپاس او یاد روان مل لشتا او پیو لاکھ شپیتک مل لشتا جسو کم خواہش مند ہیں رابطوں کے نمبر پہ جو جی